دا د کونړ ولایت په مرکز اسد آباد ښار کې د بغلان ولایت سیلاب ځپلیو سره د مرستو راټولولو خیمه ده. وروستۍ ورښتونو او سیلابونو په بغلان ولایت کې کرنیز ځمکې، څاروي، کورونه او په سلګونو انسانان له منځه وړي دي. په همدې پار نن درېمه ورځ ده چې دلته د مرستو راټولولو لړۍ پیل شوې ده تر څو د سیلاب ځپلیو لاسنیوی وکړي. مسؤولین وایي له دې وروسته غواړي د مرستو راټولولو دغه لړۍ نورو ولسوالیو ته هم وغځول شي. او موږ چې دې زیاته د چاندې لپاره راوتي وو په بغلان کې، زموږ مسلمانان وروڼه چې هغه سیلاب ځورولي ځپلي دي، شهیدان شوي دي، نور خلک بې ملکه شوي دي، د هغوی دپاره کومک کوو. انشاءالله زموږ د عزم دی چې دلته موږ کم کار روان کړی، دغه شان ته زموږ اراده ده چې په ولسوالو کې هم وغځو او لاړ شو. هلته هم دا کومکونه د خلکو نه وغواړو، د بغلان د سیلاب ځپلو سره کومکونه وکړو انشاءالله. په ورته محل کې بیا د کونړ اوسیدونکي وایي د بغلان ولایت د سیلاب ځپلیو په حال د زړه له تله خواشینې دي او له هغوی سره هر ډول همکاري ته چمتو دي. دوی په نورو هیوادوالو هم غږ وکړ چې د هغوی سره خپلې مرستې ونه سپموي. نو موږ ټوله د کونړ ولس د دې دپاره آماده کړی دی چې د دغه خیمې سره مرسته وکړي او د دغه خپل مسلمانانو ورونو سره همکاري وکړي، ځکه چې هغه ورونه چې دي هغه سیلاب وړې وه، کورونه یې وړې وه، د دوی مالونه وړې، بچان یې وړې وه. او غواړو چې ټول هیوادوال د سیلاب ځپلو سره د مرستې وکړي. دا حق دی د سیلاب ځپلو زموږ د هیواد ټول هیوادوالو باندې هغه کوم چې د سیلاب ځپلو سره مرسته وکړي. د ویلو ده چې په هیواد کې په دې وروستیو کې تیز بارانونه او سیلابونه د دې لامل شو چې په بغلان ولایت کې د ګڼو کرنیزو ځمکو او کورونو ترڅنګ په سلګونو انسانان هم له منځه یوړل، چې دغه پیښې په کور دننه او بهر کې ډېری خلک غمجن کړي دي. پرویز مومند، شرق راډیو ټلویزیون، کونړ.